Ага, сочи увидел плохие довол. Динчан тостер гуки вахке ради, чего ли магдараси استعدادونو ته ارزښت نه ورکوو، ولې په قدر نه پوهېږو، ولې په دوی ته زمینه نه برابرولو، ولې زموږ حکومت دغسې استعدادونو ته متوجه نه دی. که تاسو بهرنیو هېوادونو کې وګورئ، هغه د ماشومتوب نه یو یو ماشوم چې په ښوونځي کې شاملېږي، هغه زده کوونکي ته استادان متوجه وي چې راتلونکي کې دنه څنګه یو شخصیت جوړېدلی سي، دا څوک دی او څه کولی سي زما د هېواد دپاره. بالاخره معرفي کېږي، بالاخره حکومت ورته زمینه برابروي. نن چې تیاری دي، نن چې انټرنیټ دی، نن چې کمپیوټر کار دی، دا ټول انسانانو جوړ کړی دي چې استعدادونه دي. موږ هم دغسې استعدادونه لرو. احمدي صاحب، راځو تاسو ته د دې ډرون په اړه موږ ته معلومات راکړئ چې څنګه مو دا ذهن پیدا سو، دغه خپله وړتیا مو څنګه را پیدا کړه. ځوانان ډېر کله په دې کې مشکل لري چې خپله وړتیا نسي پیدا کولی، چې په د هغه په ذهن کې څه وي، د هغه په وجود کې چې څه کومه وړتیا پرته وي نسي ښکاره کولی، یا ورته یو ډول تنبلېږي، یا په ځان باور نسي لرلی، یا وایي چې زه دا کار وکړمه خنډونه به راته جوړ شي. تاسو دغه ظرفیت او دغه استعداد او دغه لایقت چې ستاسو په وجود کې دی څنګه مو پیدا کړو؟ دا خو ورکوزی صاحب، زه کله ما په هندوستان کې خپله زده کړې کولې، له کوچنۍ کله زه مکتب دوران کوم، دا د لیسې دولسم کې ما خپل ټکنالوژي سره ډېره علاقه لرله، او خاصتا دغه مخابراتي بخش سره. ما بیا هلته لاړم هندوستان هېواد کې، ما خپلې زده کړې پیل کړې، نو د الکترونکس اینډ ټیلی کمیونیکیشن انجینیرنګ بخش کې سي ما هلته خپلې زده کړې کولې. نو دا دوه پارت دی، دا د الکترونکس اینډ ټیلی کمیونیکیشن، یو خدای لکه ما څنګه تاسو هغه د ډرونز ویډیو سمه کتله، دا پارت کې راځي او د مخابراتي بخش کې راځي. نو بیا ما په دې کې ډېر کوشش وکړ چې مثال ډېر شیان جوړ کړم، دا د الکترونکس په بخش کې لکه مثال ډرون سي راځي، نور دا شیان راځي. اف ایم رادیو ما جوړه کړې وه، د سولر سیستم سه مثال، دا سولر سیستم موږ ډیزاین کړی وو. نور بعض داسې پروجیکټونه لکه د پارکینګ لپاره، مثال یو پارکینګ د څنګه په سمارټ سیستم باندې ډیزاین، کله چې یو موټر راځي په دروازه کې باید ته ورښکاره شي دلته مثال دا پارکینګ کې جگه شته که نشته، جای شته یا فل دا هغه سمارټ باید په هغه پارکینګ کې ورته وښیي چې مثال دا خلاص ته کولی شي هلته خپل موټر ودرېږي، دروازه به اتوماتیکلی ورته خلاصېږي او موټر به په خپل جگه باندې بدلېږي. او که چیرې پارکینګ پول یا هلته جای نه وي، نو کې نو هغه دروازه نه ورته خلاصېږي، دا ورته وایي چې جای نشته، هلته دروازې په سر باندې ورته ډسپلی کوي. نو نور موږ ډېر شیان باندې داسې کار کړی وو. بیا په اخر وخت کې د ما لکه څنګه چې ما وویل، د ما دا د کمیونیکیشن په بخش کې، مخابراتي بخش کې ما ډېره علاقه لرله، چې ما له دې کې باید موږ د افغانستان کې، افغانستان متاسفانه چې ډېر شاته پاته ده، لکه موږ تاسو اوس څنګه ګورو چې موږ انټرنیټ په هېڅ صورت سره سم کار نه کوي. نو ما دا مال چې د افغانستان کې باید موږ داسې وکړو چې د افغانستان کې انټرنیټ ته موږ ډېر خدمت وکړو، هر بخش کې څوک دا کار کوي یا درس وایي باید په هغه بخش کې خدمت وکړي. نو بیا د دې لپاره موږ، ما خپله په دې باندې کار وکړو چې یو ډیوایس جوړ کړو لکه د 5G انټرنیټ لپاره، چې دغه تقریبا 2009 کال کې کله 5G انفراسټرکچر جوړول، یا 5G مثال دغه بعضي هېوادونه لانچ کوله. نو په هغه وخت کې موږ ما په دې باندې کار شروع کړو چې د 5G لپاره مې یو ډیوایس جوړ کړو. نو هغه ډیوایس هم له موږ سره شته، نو په هغه په موبایلو کې نصبېږي او هغه به د 5G خدمات وړاندې کوي. او دا ډرون هم همدې رقم باندې موږ جوړ کړی و، چې د ډرون یا مثال نور داسې شیان دي. مثال په دا ډرون باندې موږ ډېر کارونه کولای شو، لکه له پاسه کله غواړي کامره عکسونه واخلي، لا پلمبرداري وکړي، لا نور دا شیان چې په هوا باندې هلته یو بل ښار نه بل ښار ته رسوي، ډېر داسې کارونه په دې ډرون باندې کېږي. نو په دې بخش کې موږ مثال خپل دغه خدمه جوړ کړو. احمدي صاحب، همدې پوښتنې ته زه راتلم چې دا خو هغه د کیمرې شکل و دا ډرون، که چېرته تا سره دولت مرسته وکړي او دولت ترې وغواړي، آیا دا ډرون په هغه ډرون بدلېدلی شي چې نړۍ جوړ کړی ده؟ بله، هو مسافر صاحب، لکه ما سو ویل، دا موږ خپل موږ سره دومره بودیجه نه وي که نه، او دومره سپورټ نه وي چې موږ مثال قیامت شی واخلو. یا موږ ډېر ښه استعدادونه لرو په افغانستان کې، نه تنها چې ما خپل جوړ کړی، ډېر نور داسې استعدادونه شته. نو موږ کولای شو په دې باندې ښه کار کړو، تر څو چې موږ ته دې بودیجه موږ ته دغه کړي، یو ټیم موږ ته تخنیکي ټیم موږ سره جوړ کړي، نو موږ کولای شو چې تر دې پیشرفته چې په هغه جهان کې مثال په لوړو دغه باندې استعمالېږي، موږ کولای شو هغه جوړ کړو. تر دې نور داسې شیان دسې مثال په افغانستان کې لکه د رادار سیستم سي ده، موږ ډېر ضرورت ورته لرو. او په دې باندې موږ مثال ما سره بعضې خلک په تماس کې هم دي، بعضې نور شاګردان دي، په دې باندې موږ کار کولای شو. د رادار سیستم خپله د هوایي لپاره جوړ کړو، نور سیستمونه باندې موږ باندې ډېر کار کړی ده، هغه هم انشاءالله تکمیلېږي په یو څه وخت کې. نو په دې باندې موږ کار کړل،
البته که څوک مو سپورټ کی او موږ لاسنیوای وکړي په دې بخش کې او موږ تشویق کی بالکل متاسفانه په افغانستان په ساده باندې تر اوسه پورې تقریبا ډیر وخت وسه وتل چې په دې کې مخکې د تخنیکي ټیمو ته ما موږ وړاندې کړی او پرزنټیشن مور کړی خو د هېچا لخوا موږ تر اوسه پورې نه سپورټ شوي او نه یې موږ لاسنیوای کړی. راځو دې ته 5G تاسو د انټرنیټ خبره وکړه، آیا دا 5G چې تاسو کله نصبوئ په ټلیفون کې تر کومه ځایه راخلئ؟ راخلئ د کوم ځینه د خپل تولید به موي د افغانستان، لکه اوس موږ نیټ راخلو مثلا په کمبه کې ده، د موبایل په کمبه کې نصب شوی ده، یا که راخلو تار راخلو موږ تاری راغلی ده، آیا دا به په څنګه شتون پیدا کوي او څنګه به منځته راځي؟ دا انټرنیټ خپل دا سیستم دا لکه څنګه چې موږ وایو دا کیبل یو داسې شی ده چې فایبر کیبل موږ ورته وایو، یا که مایکرو مثال د کمیونیکیشن ورته وایو، نو دا خپل داسې ده. خلک فکر کوي چې مثال دا لاوا راځي، له بل خوا دا داسې نه ده، دا موږ ته له جهان سره موږ کنیکټ کوي چې هغه ډېر غټ اس پی آی نه دي او په خپله مثال نور سره کنیکټ موږ کولی شو چې هغه کوم ځای چې موږ غواړو موږ ډیسټینیشن سي موږ هغه ته ورسېږو، نو دا او خپل جکس یو سیستم سره په لکه خپل ملک پورې تعلق لري. مثال ته مثال انټنا او لکه سمو دی اچ ورکړي، نو دا کولای شي دا په موبایل کې نصب شي او اماغه ډیوایس دی باندې مثال لغه کیبل سره کنیکټ کی او یا مایکرو ویو سره کنیکټ کی، دا دواړه د موبایل آله او کوم چې دی ته په ټاور کې خیدا دا سره کول کی بس 5G کار کوي. نو نور څه نه خلاف فایبر سره دا خپل اخوا ته کار کوي، نو دا خپل په ملک پور تعلق رځي. مثال څونه انوستمنت په دې باندې کوي، نو څونه بودیجه په دې باندې مصرفوي، نو 5G ځکه د 5G سیستم څه دا تر دا نور سیستم خو لکه څنګه سپیډ ډیر تیز دا وړاندې دی بالکل، نو په دې خاطر باندې او د دې فریکوئنسي ډیر پورته د استعمال سره دا نه دا ډیوایسونه ډیر وړ راځي، نو دا به البته دا سی سی ډیر بنزدې خپل هغه نفر ته ایښي څوک چې دا نیټ استفاده کوي، نو دغه ډیوایس په ډیر ورته نږدې سي کار وکړي. نو په دې خاطر باندې د انفراسټرکچر چې ده انوستمنت زیات ده، سي په دې باندې زیات پیسې لګي او ډیر خرچه باندې کیږي، نو په دې خاطر باندې په افغانستان کې موږ ډیر شاید وخت ته بزارت ولري، خو ځکه داسې حالات د سپور نسته او د خپل احمدي صاحب تاسو تللي یاستئ کوم وار مو ټاکولی دی، خپل استعداد مو ورته بیان کړی دی، خپل دغه ژوند چې دی دغه استعداد یې تاکید دی ورته مخته ایښی، لکه د مخابراتو وزارت لکه داسې نورې ادارې چې دې پورې تړاو لري چې تاسو د استعداد نه باید ګټه واخیستل سي، ګټه ترې پورته سي، استفاده سي تر څو زموږ هېواد حتی په یو برخه کې خو پرمختګ وکړي. متاسفانه سې موږ خو د مخابراتو وزارت کې خو څوک چا سره موږ دلدلي او اترا اداره کې موږ خپل رئیس ته پریزنټیشن هم ورکړی ده، د اترا رئیس ته او ټول تخنیکي ټیم ته خو او نورې داسې څوک نه پرته له رسنیو ما سوا چې له رسنیو سره ټول رسنیو سره موږ خپل باس کړی ده او په خبرونو کې زمل مکړی یم، خو نور چا سره داسې موږ نه دلدلي او هغه چاته وخت هم نه ورکوي. احمدي صاحب وخت به درکوي او وخت به راځي چې وایي خمار به غاښ نه لري که نه داسې یو دا وخت بدلیږي، مخ ته به ګورو چې څه کیږي، خو ښځه به کوو چې پاتې شي او دا چوکۍ به نن شته د ما سره ده خو سبا به د بل سره وي، سوچ په کار ده چې څه کول په کار دي. راځم دې ته لاړې هند ته، هلته پارغ شوې بیرته راغلې، بیا هم یو ځل د ژوند سره د خپل امید سره په جنګ کې چې راغلې، ناامیده خو نه شوې چې دومره خواري مې وکړله او لا به څه کیږي، هغه ځای مې چې غوښته هغه ځای دلته ځکه چې په واسطو ورکول کیږي، په پیسو ورکول کیږي، دلته استعدادو ته نه کتل کیږي، دلته ځوانانو ته نه کتل کیږي، د ځوانانو دپاره کار نه کیږي، ناامیده شوی خو نه مسافر ته بس کاله له هند چې 2009 کال کې راغلم، نو بیا خو دا کرونا راغله او په هغه وخت کې تقریبا یو کال زه بېکاره وګرځېدم، یعنی یو کال ما وظیفه نه درلودله، خو ډېر خلکو سره ما ولیدل، سیویان یې مړ کړي او دا خپل د عمر ته مخکې کړل، خو هېچا هم سیو به یې نه کتل، هغه سیو به یې بېرته داسې غورځولو، بیا دغه اوس به خبرېدم. نو هلته کله زه شوم ما په یو کمپنۍ کار کول په انډیا کې، ټاټا کمیونیکیشن ورته وایي، دا مخابراتي کمپنۍ وه ټاټا کمیونیکیشن لمیټډ، خو هلته هم ماته کولی شو د وظیفه ماته وایم زه هلته کار وکړم، او بل کوم شیان چې ما جوړ کړي وو، یعنې اوس هم داسې له ما سره ډېر استادان هم خپله کانټکټ کې دي، چې هلته ما ښه کارونه ورته کول، ځکه هغه په استعداد باندې پوهېږي او هغه خوښېږي خپلې PhD اتادی داسې کول، دغه پیپر داسې یوه دانه پیپر چې موږ دا کړی ده
یعنی تر اوس پورې په ماستری باندې د ماستری په لیول باندې پبلیشیږي، تر هغه مخکې پی ایچ ډی باندې چې افغانستان کې شاید ډېر کم خلک په دې باندې پوه هم سي. بالکل. خو دا پیپر مثلا نور داسې کار نه و چې ما تل که څنګه چې ما په انډیا کې په درېیم مقام مثال ما ګټلی په ټولو مسابقو کې د ټول انډیا په سره مثالکامیابۍ په هیله کو، خو دا داسې اوس هم هلته موږ ته استعداد ته موږ پام ولی کوله او دا خو متاسفانه کله چې افغانستان ته راغلم نو ډېر ناامیده شوم. تر اوسه پورې داسې داسې اچا تشویق نه ده کړی او دغه استادان له خوا بیا ما ته د ماستري چانس هم راکړل کېده. ما داسې وویل چې افغانستان ته کله راشم نو دلته به شاید خدمت به وکړو، ځکه زه په دې دغه چورت کې نه وم سي موقعه به راکړي ضرورت ته پرمختګ کار به وکړو. څو خدمات به د افغانستان له خپله یو برس له خوا به ولاړ شو بل ماستري ډیګري ته بل یو هیواد کې ماستری او کسی هغه پرمختللی هیواد ستا تر څنګ نور څومره ځوانان ګوري چې دغه سي در په در ګرځي لکه ته؟ یاره زه خو ډېر ځوانان ګورم، ما سره ډېر ځوانان لاس کنټاکت چې هغه شاید په خارج کې مذکر نه کړی او خلاق لایق شاګردان دي، خو متاسفانه وته چانس نه ورکړ کېږي او که موږ ته چانس راکړل سي شاید موږ دې هغو غږم ورسوو او شاید هغه هغه په موږ باندې هم راټول شي سوله او ټول شي بېکاره ګرځي نو شاید هغه د کار زمینه له موږ سره ورته برابره سي. په دولت کې ځوانان دي د ځان په سیر باندې ډېر ځوانان دي، ولې ځوانان ته کار نه کوي؟ که موږ له ډېره حده وګورو هلته ځوانان دي چې په هره شعبه کې شته، ولې د دغه ځوانانو دپاره چې په افغانستان کې شتون لري زده کړې کړي راغلي دي ولې کار نه ورته کوي؟ لکه څنګه چې ما مسافر چې په یوه دولتي اداره کې ما هم یو څه مخ کار کړی ده، خو په یوه دولتي اداره کې بدبختانه سي دا یو موږ تاسې یو څه ورته وایم سي یو دود ده کنه سی هلته هیڅوک نه غواړي څوک پرمختګ وکړي چې په دې باندې تا خبر سي سي تا نن یو ښه کار کړی ده نو شاید په دې ځای دې ستا تشویق کړي نو پښې درته وږي. نو موږ بدبختانه دولتي ادارو کې داسې که ځوانان هم ولري هغه په خپل جبه باندې ډارېږي. ما چوکۍ به ما چوکۍ به ونیسي. راځو دې ته وروستۍ پوښتنه، څه موزه کړل هلته په هندیا کې یو چاته د ارزښت ورکولو په مقابل کې چې هغوی مثلا د ځوانانو چې تاسو غوندې استعداد درلودو تاسو غوندې لیاقت درلودو تاسو غوندې کولی شول چې یو څه جوړ کړي یو نوی شی خپل هیواد ته راوړي، څومره یې قدر و څومره یې عزت و څومره یې ورته پاملرنه کوله؟ هلته چې کله د محصلین چې به کله فارغېدل له خپله پوهنتونو نه نو کمپنیانو به راکړي دوی پوهنتون ته په د لیسانس په دوره کې د شاګردان به یې خپل ځان سره بیول لاغه وخت کې شپږم سمستر نوم سمستر نه بده هایر کېدل او وظیفې برته پیدا کېدل او په ډېر ښه پکې سره ان سي دي ته ډېر ښه سالري ورکول. خو بدبخت نه په افغانستان کې یو ښه لایق انجینر به یا به ډاکټر یا به هر بخش کې سي هغه به په وظیفه پسې منډې وږي او وظیفه به دې ښه لیاقت به هم تر نورو لرښنه برته پیدا کېږي. هلته د یو لیاقت یا یو استعداد ډېر خلقو تشویقاو او ډېر ارزښت ورکاو او پاملرنه ورته کوله که به څو استادان او چې استادان پوه شو چې دا دا لیاقت لري او استادانو به خپله دا کوشش کول چې دا په دې یونیورسټي کې له دې سره کار وکړي او له دې سره په زیاتره غټه پروژکټ چې به استادانو په دې وخت کار سره وکړي. په افغانستان کې هماغسې نه ده، په افغانستان کې که ته کار هم کوې یو څه وخت به دې خلک لږ به یو دغه بد سره وکړي خو بعد له هغه نه یې هېروي سی څومره ده. په افغانستان کې دا د سما وخت لکه څنګه چې دا ډیواسونه موجود کړي نور شام شاید موجود کړي خو دا لکه اوس تیخ خپرونه چې مثال خپرېږي له نور خپرونه چې دا ډېر مخکې خپره سوي دي خو دوه ورځې به څوک پوښتنه هم نه کوي چې هغه څنګه سو یا کار داسې و بس هماغه سپاتې. نو دا په افغانستان کې یو ډېر بد ډېره مننه کور مو ودان چې راغلی احمدي صاحب او امید به نه بایلی داسې خلک به راځي چې دغه ځوانان کور په کور به ګرځي چې څه کولی شي او څه کوي وخت به راځي انشاءالله. نو تا نه ډېره مننه کور مودان چې راغلی. مننه مسافر صاحب، مننه قدرمنو هیوادوالو دغه برخه پای ته رسیږي. اوس هم په خپرونه کې لنډه دمه لرو، تر لنډه دمې ورسه د ورځپاڼو برخه ده.